زیارت لروانی آوا بادی اغه مشتپه هر وخت نه جوړي رنگ سم تک زیړ دی اغه لا تعویز روړي تم بیا بیا بیماریږي او بیا پدا سی عمر کې دم درغاډي ضروري کنه بچي زوم در سره دم درحال لاړشم بس خبره یریږي بابي یره صرف د الله نه پکار ده زه صرف د زړه سکون د پاره زم تو وا د پاره زم ګرانه ده خو بچي نن ودی سر لاړشم او بیا به تاسو سره لاړشم خو ورځ بیا ولی اوم اوس اوم نن تاسو سره بلاړشم کنه مې درته مې وې کنن بدا بوزم سبا بیا تا بوزم د جمعې شپه ده کنه نه اوم نن نن ولی ګورا چې مور درته وای نو پوه شه کنه او ګاډي کې به زه چرته د ګاډي مشکل نشته تاسو خپل ګاډي کې لاړ شئ زه به خپل ګاډي کې لاړشم خدا بچینو صحیح شو خدا خدا زه بورکا چم زم درته وره زه بچی د خیالو سمرا پسې لو شوی و تا د پلار په دولت باندې سړیر غرور نه کوي باجی ګل خو زما ته خو موډ ما جوړا وکنه ما درته سویلی موډ نه جوړوم دا سوچ کوم چې بابا ته بسوي ما امټي راټه غلطی را نو شو چې غره شانتی راوته وینو ای هم دې ته خو بزمو خبرې نه اوري دې چرتا ټیک وای تاسو ما خو درته مخ کې ویلو چې دا جاسوس دی ځان ته نه ساتي وای ایم الله دې رانه دا عذاب لري کی ممتاز باجی گل دا خو می دل پرنگ کی بنگ وا چولو باقی چیزیں تو رسو نو بیا با پہ سوچ کرو